امن واخلې ملګرو نور چې غرض یم امید لرم چې ښه به وي او د ژوند په خوشحالو کې به وي. دا مهال باچا خان مرکز کې بختي حقدار سره ناسته جوړ شوی دی. مننه کوم چې تاسو موږ له وخت راکړو. ټولو ملګرو ته تاسو هم ډېره مهرباني چې تاسو مونږ وخت وباسئ موږ لپاره راغلی دې ناچیز څیز لپاره تاسو دومره دغه وکړو پروګرام جوړ کړو نو ډېره مننه ستاسو. ټول یاران به راټولېږي زه به نه یم، ټول یاران به راټولېږي زه به نه یم، محفلونه به جوړېږي زه به نه یم، او چې یاران زما محفل کې کله ناست وي ډېر کمې به مخصوصېږي زه به نه یم. مننه جي. او خپل خپلوان به مې د قبر خواته راشي په سرو سترګو به جړېږي زه به نه یم، نالیدلې به په تمه د دیدن مې چې زما نه څوک خبرېږي زه به نه یم. او د محفل یاران زما چې د محفل یاران زما به ډېر خفه وي او تیر وختونه به یادېږي زه به نه یم. وای حقدار بختشاه چې پس د مرګه دا شعرونه به چلیږي زه به نه یم. که څوک مې وجني ما به وجني ګرانه ستا د لاسه، که څوک مې وجني ما به وجني ګرانه ستا د لاسه، ډېر خلق ځان په خپله مړ کړي د دنیا د لاسه. اشنایي ښه ده خو د زړه راز چاله مه ورکوه، اشنایي ښه ده خو د زړه راز چاله مه ورکوه، نقصان همیش مومي اشنا د خپل اشنا د لاسه. نه لرم شوق د پردیس نه مې وطن بدې شي، نه لرم شوق د پردیس نه مې وطن بدې شي، سختې په ځان وړم ماشومانو د ژړا د لاسه. هر څه په سترګو باندې وینم بیا هم ناکام کړم، هر څه په سترګو باندې وینم بیا هم ناکام کړم، که په خوله چپ یم دا چپ یم د حیا د لاسه. د یو پیغور د وجې څومره لوی فتنه جوړه شي، د یو پیغور د وجې څومره لوی فتنه جوړه شي، یو نیک سړی وي خو بس وایي شي لوی ګناه د لاسه. د تقدیر لیک دی تدبیرونو باندې نه بدلیږي، د تقدیر لیک دی تدبیرونو باندې نه بدلیږي، خلق وایي وشو دا د چا او دا د چا د لاسه. په دې فتنې دور کې ګرانه د تقوا ملګرو بس دومره وکړئ چې ونه شي ناروا د لاسه. دا زه حقدار بختیار شاه تل دغه سوال کوم، خدای په جون کې څوک خفه نه کړي زما د لاسه. بیټه کې ختم شو ملګرو خو مجري ختم شوي، بیټه کې ختم شوي ملګرو خو مجري ختم شوي، خلق پریشان دي اوس خاغه ننداري ختم شوي، ژوندي به وکړي ګزاره د کریا په کور کې، مړي به چېرته ښخوي اوس مقبرې ختم شوي. پخوا استازې به یې لېږه یا به یې اواز کوله، اوس په وټسپ یې راولي ګوره نارې ختم شوي. او چې نور قومونه به د نوم نه رپېده دی یارې اوس پښتانه شته دی خو هغه سترګې سرې ختم شوي. وایي حقدار بختیار شاه نه کړم ګیله د چا نه، وینې شوي سپینې خلقو یو بل ته اسرې ختم شوي. دا دی چې څوک به یادوي څوک به مې نه یادوي، څوک به یادوي څوک به مې نه یادوي، څوک به مې بد څوک به مې ښه یادوي، زه به د خاورو لاندې خاوره شمه، څوک به زما د ژوند خواږه یادوي. څومره یاران چې وروستو پاتې مې شو لمخې به دو د ژوندانه یادوي، زه به بیا نه یم چې وکړم اواز ما په هر دوست لمحه لمحه یادوي. د چا چې ما سره و مینه په جون ما په سلګو کې به هغه یادوي. او وخت سره ورو ورو به شم هیر د خلقو، بعضې وختونه به زاړه یادوي. داسې عالم ډېر د دنیا ته لدی رستو نه لوی نه واړه یادوي. او بختي حقدار وایي د مرګ نه رستو زما اشعار به پښتانه یادوي. ته زما ساه زما ژوندونې مورې، ته زما ساه زما ژوندونې مورې، ته مې د خوږ زړګي سکونې مورې، په غیر له تا نه زما ژوند نشته دی، د زندګۍ مورې هېڅ خوند نشته دی. که د بچپن هغه وختونه یاد کړم، که مورې ستا ټول تکلیفونه یاد کړم، ستا احسانات زه پوره کولی نه شم مورې، هرګز دې هېرولی نه شم. چې کله زه به شوم بیماره مورې، ته به شوې ډېره ناقراره مورې، چې په وجود به زما څه تېرېده هغه هر څه به ستا په زړه تېرېده. زما په غم به شپه شبګیره وه ستا، زندګي سمه به دلګیره وه ستا، چې په خړپوسو ګرځېدمه مورې، زه ځای په ځای به غورځېدمه مورې، تا به په غېږ پورې نږدې ونیوم، زه به دې څومره په مزې ونیوم. د خاورو خړ پړ به ناولې ومه، تا به په غېږ پورې نیولې ومه، تا به په دواړه مخه ښکل کړم مورې، زه به څنګه هېر هغه وخت خپل کړم مورې. زما په غم به غمزده وې ګرانې، په خوشحالۍ به مې تازه وې ګرانې، په خپله ته به وې نهاره مورې، خوراک به ډېر ما دپاره مورې، چې زه به ویښوم ته به خم ویښوې، همیشه ته زما په غم ویښوې، چې زه به ویښوم ته به خم ویښوې، همیشه ته زما په غم ویښوې، چې کله سترګې به مې پټې شولې هله وزګارې به ستا مټې شولې، سخر د ټولو نه ړومبۍ پاڅېدې، مورجانې څومره به ګړندۍ پاڅېدې، بیا پر ورو به ویښولمه تا، ډېر په ناز ناز به تخنولمه تا، زه به ای مورې په غرمه پاڅېدم، څومره په ناز او په نخره پاڅېدم،
زه به یې مورې په غرمه پاڅېدم څومره په ناز او په نخره پاڅېدم تا به ای مورې په ما فخر کوو ما به اول د نشتې افر کوو تا به نشته ماله سنبال یې خوا څومره تا پټه په کمال یې خوا چې کله ماله د ډوډۍ راکوله ماله په خوله کې د نوړۍ راکوله ما سره څومره تا خوارۍ کړي دي مورې دا پاک رب ته زارۍ کړي دي ما ته د هر کار د تجویز ښودلی د ښه او بدو د تمیز ښودلی ما ته د هر کار د تجویز ښودلی د ښه او بدو د تمیز ښودلی زه چې نن څه یم دا ستا برکت دی ستا د جړه او د دوا برکت دی چې پر ورو باندې رالوی شو مورې چې په ښه بدو باندې پوه شو مورې ما ته خپل ځان به لوی سړی ښکارېده ځکه چې ځان راته زلمی ښکارېده ما ته خپل ځان به لوی سړی ښکارېده ځکه چې ځان راته زلمی ښکارېده زما نه ستا ټول کړاوونه هیر شو مورې ستا واړه تکلیفونه هیر شو ما ته خپل ځان په هر څه پوره ښکارېده بل څوک نظر کې راته نه ښکارېده او چې کله ومې شو الواد مورجانې ستا هر تکلیف شو راته یاد مورجانې د مور د قدر نه خبر شوم زه دنده په زړه باندې پرخر شوم زه د مور د قدر نه خبر شوم زه دنده په زړه باندې پرخر شوم زه دا به زما بدقسمتي وي مورې کرانه شوې څه غلطي وي مورې په لږه نه کې کافي غواړم مورې بار بار درنه معافي غواړم مننه جي دا ستا د قدم لاندې جنت دی مورې دغه خبرې حقیقت دی مورې بار بار درنه بخښنه غواړم معافي به سچه زه د زړه نه غواړم رب دې ژوندی لره دوا د زما تا سره غوټه مورې ستا د زما ستا په هر وخت کې تابعدار یم مورې ستا زوی شاعر وختي حقدار یم مورې بیا به راځو نوې ویډیو سره د هغې بیا د خپل ورور نور چغی د اړخه سلامونه قبول کړئ د الله په امان